وګړي. لیکوال خالد خان صافی. ببرک په کابل کې د حقوقو د پوهنځي محصل و، خو تقریبا هره میاشت په خپلې درې ته د خپل تره د زوی او ملګري انور خان لیدو ته راتلو. په دره کې به یې سره ګډ چکر وهه او سهار سهار به د غونډۍ سر ته ختل. اوس هم د سهار 6:30 بجې وې او دوی دواړه څنګ تر څنګ د غونډۍ پر سر ناست وو. دوی ته له پاسه خپله دره او خپله قلا ډېر ښکلي ښکاره کېدل. د درې په منځ کې خوړ بهېدو چې غږ یې د غونډۍ سر ته لکه یو داسې ساز په څېر رسېدو چې زړه ته یې خورا تسکین وربخو. د خوړ دواړو خواوو ته شنه پټي وو او د خوړ نه هاخوا د پټو په منځ کې د دوی زړه قلا ولاړه وه. ببرک او انور غلي ناست وو، د دې طبیعي شاهکار په ننداره کې چې دوی تل کړې وه. یو وار بیا داسې غرق وو چې خپل ځانونه ورته د خپلو احساساتو په څېر د درې په فضا کې خپاره ښکارېدل. دواړو د یو زلمي غږ داسې واورېد لکه له خوبه چې راویښ شي. د دواړو پام ګډ ور واوښت او ویې پېژندو چې ملنګ لیونی دی. لیونی په شلېدلو جامو کې ببر سر د پټو په منځ کې په پوله روان و. انور خان او ببرک ورته له پاسه چوپه خوله ځیر شول. ملنګ به کله له ځان سره څه وویل او کله به یې وخندل او همدا شان د دوی له نظره پناه شو. ببرک انور خان ته مخ واړو او په داسې توګه لکه د خپلو زړو زړو خیالونو له تل څخه چې غږیږي ویې ویل: انور خانه، ته ګوره ملنګ لیوني ته. ټول وایي چې لیونی دی، خو زه فکر کوم چې د هغه لیونتوب به له نورو نه ډېر ښه وي، خو ټول خلک تر یو حده لیوني دي. ما ته خو په دې وروستیو کې داسې یو خیال پیدا شوی دی. ته په دې کې څه وایې؟ کله دې په ځان کې لیونتوب احساس کړی دی؟ د انور خان سترګې خپل ملګري ته واوښتلې. د ببرک په سترګو کې د موضوع جدیت ځلېدو. انور څه ونه ویل او ببرک ادامه ورکړه: ما احساس کړی دی. ببرک ځان ته اشاره وکړه: څو واره مې احساس کړی دی. سمه ده، زموږ لیونتوب به دومره نه وي چې موږ هم د ملنګ لیوني په څېر خپلې جامې وشلو او په لاره له ځانه سره وخاندو، خو بیا هم لرو یې، لیونتوب لرو. ببرک او انور خان سترګو کې یو بل ته وکتل. انور خان هماغه شان حیران و او د ببرک په سترګو او څېره کې جدیت لا نور هم ډېرېدو. یوازې دا نه چې هر سړی تر یو حده لیونی دی، زما په نظر هر سړی تر یو حده هر څه دی. هر سړی تر یو حده فیلسوف دی، شاعر دی، هنرمند دی، دروغجن دی. خلاصه دا چې دا څه چې کوایف دي په هر سړي کې تر یو حده شته، خو کوم کیفیت چې په چا کې له نورو خواصو نه ډېر وي، خلک یې په هماغه نامه یادوي. مثلا احمد معقول دی، محمود نامعقول دی او داسې نور. ببرک مسکی شو. فکر یې وکړ چې انور خان یې په خبره نه یوازې پوه شو بلکې ورسره موافق هم دی. خو انور خان سترګې او پوزه سره راغونج کړل او په غږ کې یې حیرانتیا وه. دا څه لګیا یې؟ زه خو هېڅ ستا په خبره نه پوهېږم. ته پوه نه شوې انور خانه چې زه څه وایم؟ یوه شېبه، اوس به دې پوه کړم. ته لږ صبر وکړه چې یو ښه مثال درته پیدا کړم. ګوره، د خپل ځان مثال به درکړم. ته خو پوهېږي چې زما له رسامۍ سره هېڅ مینه نشته، خو یو 2 اونۍ مخکې زه له خپل ملګري سره د هغې د کاکا کور ته تللی وم. د هغې د کاکا لور ډېره تکړه رسامه ده. هغې موږ ته خپلې رسامېګانې راوښولې.
او ځینې یې راته تشریح هم کړې. په یوه رسامي کې یوه ځوانه ښځه له خپلې لور سره د یو جهیل تر څنګ ناسته وه. په جهیل کې 2-3 کښتۍ وې او له جهیل نه هاخوا یو وړوکی کلی و. خو دا ټول هغې دومره ښکلي رسامي کړي وو چې په لیدو سره یې ما د لومړي ځل لپاره په خپل ځان کې یو رسام، یو هنرمند احساس کړ. او بیا د یو 2 ورځو لپاره راکې دا احساس ژوندی هم و. انور خان په دې خبره وخندل. ښه نو بیا دې څه رسم هم کړل او که نه؟ نه، څه مې رسم نه کړل. ښه ګور یو بل مثال درته درکړم. ته خو پوهېږي چې د احسان جان په کابل کې لوی تجارت دی او اوس چې پیسې یې پیدا کړي ټول په هغې انتقاد کوي چې له پیسو سره مینه لري. خوی او بوی یې مطلق د دوکاندارانو شوي دي او په دې کې یې تر یوه حده انسانیت او اخلاق هم پرېښي دي. هر څه د ګټې او تاوان په تله تلي. خو که رښتیا درته ووایم، زه چې کله د هغې دفتر ته ورشم، د هغه کش و فش ووینم، موټرې ووینم او غټې خبرې واورم، زما دننه دوکاندار هم راویښ شي. له ځانه سره فکر کوم چې دا ټول درسونه به زما څه په درد وخوري. او زړه مې وشي چې زه هم هر څه پرېږدم، تجارت یا دوکانداري پیل کړم. خو بیا څه ورځې چې له ځانه سره تېره کړم، فکر مې بېرته تغییر وکړي. انور خان په موسکۍ خوله وویل: یاره ببرکه، ته کله عجیبه او غریبې خبرې کوې. خو که سړی رښتیا ووایي نو خبرې دې بدې نه دي. سمدواره خو نه پوهېږم چې له خبرو سره دې موافق یم او که مخالف، خو په مطلب دې پوه شوم. په دې خبره د ببرک مخ لکه وچې غوړېږي او له ډېرې خوشحالۍ نه یې په غږ کې هیجان څرګند شو. زه پوهېږم چې ستا سر زما په خبره خلاصېږي. دا چې زه هره میاشت له کابل نه دلته راځم، د څه لپاره راځم؟ خو د همدې لپاره راځم چې زه او ته سره په خبره پوهېږو. داسې خبرې چې زه بل چاته وکړم، هغوی راباندې د لیوني ګمان کوي. انور خان وخندل: یاره که ما له ډېر پخوا نه پېژندلې نو ما به هم در باندې د لیوني ګمان کړی و. ببرک بیا ادامه ورکړه: نو زما دا خیال دی چې هر سړی لږ او ډېر د احسان په څېر دوکاندار دی، د هغې رسامې په څېر هنرمند دی او د ملنګ لیوني په څېر لیونی دی. او بیا غلی شو. درې ته یې نظر واچو. د تره زوی یې په پټي کې لګیا و، شوتل یې ریبل او بلې خوا ترور یې مالونه د خوړ په غاړه د توت ونو لاندې تړل. ببرک داسې ښکارېدو لکه غواړي چې یو څه ووایي، خو نه پوهېدو چې له کومه ځایه پیل وکړي. انور خان ترېنه پوښتنه وکړه: ولې غلی شوې؟ خبره دا ده، ته صبر وکړه چې څرنګه درته ووایم. ښه، ګوره، دا دنیا او دا ټول کائنات خدای تعالی خلق کړي دي او خدای تعالی د دې کائناتو په ټولو شیانو له لوی نه لوی او د وړوکي نه وړوکي شي باندې قادر او حاکم دی. د خدای تعالی په کائناتو کې یوه ذره هم د خدای تعالی له خوښې پرته حرکت نشي کولی. نو زه فکر کوم چې خدای تعالی خپل دا خوی په انسانانو کې هم تر یوه حده اچولی دی، په چا کې لږ او په چا کې ډېر. که څه هم انسانان خپله د خدای تعالی د کائناتو جز دي، خو هر انسان تر یو حده او تر خپله وسه هڅه کوي چې د خپل ځان لپاره کائنات ولري او په هغې کائناتو کې تر ډېره حده د ده خوښه وچلېږي. انور خان وخندل: ببرکه وروره، اوس دې لکه چې خبره لویه کړه، احتیاط کوه چې بل څه ونه وایې. نه، ته خو غوږ شه چې زه څه وایم. ته زما ټولې خبرې ته غوږ شه. ګوره ښه، په کابل کې زموږ په ګاونډ کې یو سړی اوسېږي چې عمر یې تقریباً 45 کاله دی. په دولت کې کومه وظیفه لري، خو هغې د خپل کور مخکې یو وړوکې باغچه جوړه کړې ده. زه فکر کوم چې د هغې سړي لپاره دا باغچه د هغې کائنات دی. په دې کې هر څه د دې سړي په خوښه کېږي. کله پکې یو څه وکري، کله بل څه، کله یې ونې او بوټي یو ډول غوڅ کړي او کله بل ډول، کله نوي ګلان راوړي او زاړه وباسي، لوی او واړه ګلدانونه کله له یو ځایه بل ځای ته انتقال کړي، بس چې له کار نه راشي جامې بدلې کړي او خپل باغ ته ورننوځي. بیا نو دا هلته د هر شي مالک وي. په دې کې د یوه ماشوم چیغه د دوی غوږ ته
ورسېده. لالا، پلار مې وایي چې چای تیار دی. دوی چې ور وکتل د انور خان کشر ورور په پوله ولاړ و او دوی ته یې لاسونه خوځول. انور خان ببرک ته وویل: راځه چې لاړ شو چې چای سړیږي. چې دواړه له ځایه پاڅېدل، ببرک وپوښتل: ښه نو ته زما په خبرو کې څه وایې؟ انور خان ببرک له لاسه ونیو او روان شول. راځه اوس خو به لاړ شو، چای به وڅښو. او بیا یې ورته له موسکا سره سترګک ووهو.